هذا قرآني آياتونه دي او پا دي قرآني آياتونه كي بيا دعوت ورکره شوه دي اگه نور آياتونه طرف تا پسوچ و فکر کم چه کونی دي آيات نخوته وي يعني پا کائنات کی چل اللہ دا قدرت کمی نخی دي پا دي که سوچ و فکر زب دل مثال در کوم آسی چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دي مخلوقاتو که سنگ سوچ که گوره ہوتا راش سیلیلہ او وریزیلہ عائشة رضي الله عنها وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا رأى غيما أو ريحا پیغمبر صلى الله عليه وسلم جب كلا وريزي ولدي يا بي سيلي ولدا سيلي برالة تيزا وعرف في وجهي دا مخنا بي بطل اگه دا مخ دا رنگ بي بدل شو ناغي وطي ورزو دا الله پیغمبر وي خلق چي وريزوين خوشال شي رجاء أن يكون فيه المطر چي الله بوز باران را وري تاسو چینا وریز وینینو عورف فی وجه کالکراهی ستاسو دا مخنبی پتلگی جتاسو قوخم نشو اغوتی یا عائشا ما یؤمنی ان یکون فیه عذاب یا ما یؤمنی ان یکون فیه عذاب عذب قوم بالریح وستا خبر اب مالا سو گرنٹی رہا کی چی پا دی وریز کی عذاب نیشتی اوی پا یو قوم بانی اللہ دا سیلی پا شکل کی عذاب رہا وستا خوچی کل آگوی دا عذاب ولدو او وریزی توری توری رہا لی ناگوی سوی سورت احقاف کی دی هذا عارض ممترنا دا خو پلنی پلنی وریزی دی باران برا وریگی خوش آلو وگا وریزی دا سوی عذاب دا قوم دا چاو دا عادیان امام مسلم یہ روایت روڑے دے دا روایت کم چی ما ذکر کو دا امام بخاری امام مسلم روڑے دا بل امام مسلم روڑے وی کلی چی با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سخت سلی وردن سوال بے کہ اللہم انی اسألوک خیرا و خیر ما فیها و خیر ما ارسلت بی یا اللہ زتانہ دی سلی اگر خیر وارم او کم خیر چی دی کی پروت او کم خیر سر چی دار علی گلی شوی دا او یا اللہ تا پوری پنانی سم دا شر دا دی سلینا او کم شر چی پا دی کی دے او دا کم شر سر جرالی گلے شوید یہ روایت کی رازی و اذا تخیلت السما تغیر لونه او کل چی با اسمان دا باران دا پار تیاری دو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا مخرنگ بس شو بدل شو و خرجا و دخل و اقبل و اجبر کور تب دن رتو بہر تبو تو دن رتو بہر تبو نو کلی چی با باران شتار شو سر ریعان بیا با خوش آلہ شو پتہ ہو لگی دے چی عذاب ندے اس سوچو کئی دیتا داد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوچو فکر دے پا دیکھ اور راش زمان حالاتو تا ہوا بلکہ زمان پا دی ملکونو کی خود دی عذابونو نم خلکو لطیفی او مسخری جوڑی کلی دی تو غیتی جوڑی کلی کتاو تا چرت دا ہوئے چیر دا وریزی دیر دوبی دی اللہ دی رحمو کی اور اسیلی سے توفانی گونتا کی دا اللہ دی رحمو مرد دا دی علاقی دا کشا موسم دی دا خو موسم دی خو کدا موسم دا بانی اللہ را بدل کی وعذابی کی نیشی کوئی رہے مخ کی ورزو کی دا یو سو رزی مخ کی دیر نا یو سو گنٹی اللہ او بول زور ورکڑو یو سو گنٹی ورزم نو پورا شپم نو پورا جو ورز و شپ پورا سلیرش گنٹی بایدی نا سوخ دا ورز یو سوخ دا شپی دا یو سو گنٹی دا گا اوبول اللہ زور ورکڑے و دا ملک دا بل تر پڑا ولی دی نیدی شوی دیسی پخفل اس ترگو موری دو گا کد دا اللہ رگ دا خبر اگ دا کڑے وی سو پاتی شے اسم نا پاتی واللہ کد تا دا لقیم پی جندلے وی چی زمان دا کور کمزی کی دا و زمان دا زمکا و پتھے پا کمزی کی دی نو سید دا خود دا لقی دا موسم دے خدا موسم چی اللہ پا عذاب کی تبدیل کی نوری نیشی کولے خدا دلیل لے پا دی منی چی رزلون نیرا آگا وہ تی خبی امان سوچ کے اسے چی دا سیلاب چی را گئے زمان پا دی ملکی او پا دی سن کی دا توفانیت را گئے دا خیر ولی نو دا جی بری نچی دے واو را دیسی شو او تندر راولی دو کتا غر دیسی و آلتا دا غر سوکا که دا چلو شو پلانی دا چلو او یو دیل نو رزی چلی دی قوم سحال دی تراش سودل تراش زینال تفحاشیل راش
تزولم لراشا تزياتيان لراشا تبي ديني لراشا دا خبر ولا تولي تابري خودي دا وقرزي بنور أسبابه بسي سيدة تقع أسباب شتي خود دا ولي وش لكوز قورة دا بيدينة چي كم دي كم جل الله دا عذاب نيري قو يادا كافران دي دوي دا نورا وسممي چي توري دي كي سكرت خبره خونيش دي دا كلا دي سيوشي چي دا زمكا دا نورا ودا سممي پا منز كراش زكي چي ودا خفل دوران كتابي نو پا منز كرالا چي پا منز كراشي يا نور منز كراغ نو كلا دي سيشي چي دا نور تور شي و كلا سممي تو منگو دا خبر سيدا مدقشان كي خو سوال داري چي ولي منز كراغ سؤال دا دے کر چی طریقہ خود اللہ دا نرے چی دا دیسی شی خو اللہ ولی دیسی کڑا منگ تیخی کر منگ پیرے او بابا دیق طریقے سر چرت نرہو جی لکمی جراواتے کنا دیسی رازی دیسی چرتم نرازی او اللہ اکڑا منگ بے سبب معلوم کو چی دا ولی اوبرا تیزی شوی ولی دیسی شوی ولی دا سیدہ وی دی دی دلاسا ولی دی دلاسا ولی اللہ دا چلو کو منگ پیرہ ولو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یعنی آغی انسان چی اللہ بخلے دے آغی یری گی دا عذاب نو منگ نہیں یری درشان نور اس پومی چی بطور شنو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بارک رزی عائشہ رضی اللہ عنہ وی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانہ کی یو پیر دا نور تور شیو منگ چو توی تندر نیوالا نو منزیو کو اگد منزیو کو خطبہ اکڑا یو روایت کی رزی چی دا دیری یری نی دا خپلی بی بی سادر پا اگو بندہ چوالا بار تو تو صادری راغستو چې وګو واچو پوشوي نه لري د خپل بی بی صادری وګو باندې چولې د ملګرو ته یا رسول الله صاحب صادر خونه ده د سیرې د الله د عذاب ده سوچ وکړو چې را نور کوي تور شو پرونه پر خبر وای تاسو کنه کته سو خبر بم نه پته چا به دغه مونږ کړه او کنه وای کړه مونږ له وشو دې لپاره چې نور تور شي دیر خبره ده که اللہ دا دقشان تور پاتی که سوک بس بین که او که اللہ دا دیو سر تور کو عذاب نور امرو که دا دنیا طول ختم ہوگی نو سوک بدا عذاب ہوگا در یہ رویت کی رجی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا سجده که جغل وی یا اللہ تاقو ما سر لوز کرو چی سوک پوری تپا دوی کیزا با عذاب نراولا او زخو یما او یا اللہ تا ما سر اللہ از کرو چی سو پوری بخن گوختے کی گی نوز عذاب نراولم زخو تانا بخن گوارا دسی یری دل واغا زکی چی سوچو فکر بے کو راش باران لہ بارانم دا اللہ مخلوق تاو دا اللہ دا قدرتی ولو نخل سبحان اللہ از سوچم چرد دیتا کرد منگ جور سوچ نکو گنا چی او با دا کم زین رازی دوری ازونا وست وریزونه دا اوبا سنگ رازی او دا دیسی درنی وریزی گرزی سنگ او دا وریزی رولیگی نا دا را تنگی کڑی چا دی دا دوم را خوگی اوبا بگیر سنگ کم زی نرازی بیا را وریگی پا منگبانی سنگ بیا سمکی تا سنگ زی بیا کوینو کی سنگ روزی بیا پا چینه کی سنگ روزی چا دیتا ما سوچ کڑی نم دے کڑی سوچ ما تا پاچا سا تو کدی کم چا تا جور سوچو کو یو پینزم انتا واللہ چا دا خپل رب سر با محبت دیر شی دا غا عظمت من پسینو کی دیر شی انس بن مالک رضی اللہ عنہ وی پسی مسلم کی حدیث تے وی ورز باران روری دو منگ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر ناسو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بدن خکارکو دا بدن سبرخ ہے دے باران تخکارک تردی چرا باران پی اولا گی دو وی منگو تیچ یا رسول اللہ لما صنعتا ہدا دا کارو مولی وکو وی زکا چرا اللہ دا خوانا تازر آگئے سو چی دے خبری تا چی دا باران وس اللہ پیدا کو تازہ نو دا دے را دے دبری دے دے جتا سوچ کرے نا زمان کو سوچ ملکی دے سسرے کڈیر شو نو دے پسل بسکی او کم شو یو دا سدا دا خوب سوکرش دل تا سو سوچی سعودی کی ایرک باران دیر شی سار بای ڈیوٹی سکی او دا با دے کاروبار سکی یعنی دی طرف تو خبکیم لگ لار شکنے کم رب چی دا باران راوری لے خدا کا طرف تم سوچو گئے چیسا قادر ذات تے چی راوری ینو سوکی ودرولے نشی چی وی ادرہ ینو سوکی راورولے نشی دا خلق منزونہ کئی او دعاگانی کئی اوزی آلتا خصوصاً زمنگا غلاقو کئی آلتا خلق بارانوں تا ضرورت لے
او دا پر یادونا و یر باران نکی او باران نکی او اللہ ای نراوری او چی اللہ ای راوری لکه سنگ چی دا سیلاب پا دی ورزو کی راوری دو نو دا قیو دعا و دا ارچا پا خلا بندی چی اللہ دا باران ودرا و دا سی طاقت تا چا سر نو چی دا باران ودرا ولی چی کل اللہ ودرا ودری دو نو دا سکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ پا دی مخلوقاتو کی سوچ کی